Girls, me today masroof, me ashuki, ashuki. Wallah, me see, me one doctor send, me one doctor go, who speaking to today or today you love story khalas, me speaking, okay, me, all my girls wapas. Wali. Yes. How are you? I am good, khona, tata na game kana. One game go. Okay, how come? How come? What? How come? How come? Jowly one, how come? How come? Like, dostlar, get like basamız, like basamız. Tap to screen. Hey, girls, A N A R Nara Nara Nara. You forget me? You not remember me? Eh, tagalisha. Eh, parial. پریال قسم نه د سنیپچټ ډراولې غزلی سنیم چې تابه نور چا سره خبرې نه کړي تابه شوخی نه کړي خو زه در باندې پوهیږم پریال خو خیر کتی راولېږي دوانه به خیر د شوخی خبرې نه کوي یو بل به ټینګې مشورې ورکو پلان کوي جنۍ سره وارد اسلام ماته د نه سړی لوري ته ماته دامات ما ضرور را لېږي پتا یا الله بر علیګه کنا پریال را لېږي کنه را لېږي قسم په خدای وادر تا په شان جنۍ ولا که زه خواتم پریږدم خو تا سره زه د مینې شوقي خبرې شروع کوم زه هم چې تجربه به درنه زده کړم پریالو اوس را لېږي ستا زړه مات کړی دی چا زه الله دې د لبېر ته جوړ کړي زه به د دعاګانې کوم دواړه به یو بل ته تسلۍ نیم ورکوم سمه ده سور وور کې درنه خوشاله شمز ممن ته بل شی ویلې په سور وور درنه خوشاله شم پریال هر جنې دی وستا په شانته والله قربان دي شم ستا خایس ستا د ادانه قربان شونډې خایسته در کړي ستا د خندانه قربان ولا د زانه مشیر یاد کړي در سړي بچی ته وګور آر والا دا شی مرا لېګه کنا الله دوستانو پنیشمنت والا گیم دی صحیح ده صبر اوه الله یا یو گلاب زو لگوی یو کس گلاب زو یار مر را لیگه ده سڑی بچه شه یو کس گلاب زو لگوی یو کس اوه ای بی باس پریال و رگو پریال و لگو رازا جنه راش سنبای نمسای اوه ای بی لاب یو برو یا ده سڑی بچه شه ده سوی نخو مر را لیگه کنا چیرته ګوري تراشه سړی ای بی لاب یو برو والله قربان دي شم والله آر والا ته دا شی مرا لېږه پلیز یار والله ای بی لاب یو قربان دي شم آر ای تا دا ټول دا شی نه را لېږل یار دا تاسو څه کوه یار والله داسې خو نه کېږي رور مې خیر دی که نه د سړی خو دې ګپ ته پرېږدوي تاسو تش نن دې سپېږمو ته کار ویلې والله دا دوه ورځې زما درې ورځې نیټ کار نه کولو په قرآن مې دې ودرېدو اوس خو سړی خو لږ دې خبرو ته پرېږده ولا دوه درې ورځې مې خبرې نه دي کړي ولاړ چې خېټه مې پړسېدله بېګا مې د څلورو بجو پورې هلکانو سره ګپ لګولو ما ته ویل سړی بچی اوده شمالې خبرې مې نه دي کړي ودرېدو جذبات مې په زړه کې اوازې پراتې دي زه چې خبرې ونه کړم زړه مې چوي نو شعر جنۍ رانه جوړی ای دی جنۍ دلته دا شی لګولي جار کینگ کینگ ما وای وای رور وای مله په رور باندې قسم په خدای زه خوشاله کیږم نیم نیم غټې کم د وجود نه زاپه کیږم والله چې ستاسو صدقه کیږم یاران دي ژوندې دوستان دي ژوندې والله دنیا په یارانو دوستانو په مینه محبت روانه ده والله چې هر کله د یار او دوست په غم ونه خوړلی شو وادرې د دښمن نه لری لری تښتي که یار دوست دله لاس در نه که منډې به در نه وایي که چېرته د نه یارانو دوستانو ونډیوالانو لاس واغسته والله دښمن به دې تار تار کړي دا مو یو چې مخالف نه لرم دا مو یو وادي ورته چې دشمن نه لرم په خپل به سره خواږی په زړه به سره تارخی تا ته به زما ورورې شان بکین هلته به درته غیبت کوي ولې داسې کوي والله زه د ټولو یارانو دوستانو نه ډېره مننه کوم قسم په الله وادي ورته چې سړی باندې لږ مشکل لاشي هغې ته بیا په مشکل کې ودرېږي هغې ته بیا نر انډیوال او نر دوست وي دا نه چې لاړ شي هلته ستا کمزورتیا ګوري پسوم بای دې ګوتې واما ولا ما دې قران زم جلا واجب در باندې ټیل واما دا سړی بچی نه دی ولا ټول ورځ را لزل خوړلې دی خو نه ما چینګوا
Allah'ım azar, manaritin sunduğunu alalımız dostlar.